چې خان کاکر صاحب چې دی ډېر ښه کړی دی انسانانو ته، هغه بلوچي که پښتون وي که کاکړ وي کار څوک یې، دی د قوم سره تعلق نه لري، دی د خپل انسانګرۍ سره تعلق لري. نو د ده ډېر انسانان چې دي دوه ګوي دي، بغیر څه مطلبه بغیر څه لالو چې ده د چا څه ښه کړي دي. نو دارنګه انسان به هېڅکله هم پاته را نه شي، تر شا به نه شي. دا رقم د ده خوند دي چې ټول موږ د ده خوند یو، موږ د ده لاس پر دوه یو، که د چا وروڼه په سرکاري نوکري مسلی دی ورسره ورسره تللی دي، کاري کړي دي، که د چا د اولاد دی دی ورسره تللی دي، منډې ورسره کړي دي. نو دا د هر سړي کار نه دی، دا د یوه یوه سړي کار دی. دارنګه په اوس وخت کې څوک د چا په ښه نه ورځي، لکه څنګه چې دی د چا په ښه ورځي. نو دی به هېڅکله ملا بیا د پښتنو خبر به وایي، ملا بیا شاته ځمکې ته نه شي ور. نو موږ به دته دا دوه لیکو چې دی ته خدای پاک چې همېشه دی سوله او کامیابه لري، او دغسې د انسان